السلام علیکم شکیل ګلا. وعلیکم السلام مروته. څه پوزیشن ده؟ بس پوزیشن آشنا خطا ده. ولې څه چل دی نن؟ خو بیا داسې به موډ غونډه ښکارې. خدای دې خیر کې پریشان نه صحیح کیږي آشنا. پریشان غونډه کې دا کجلی مروت ته خدای پوه کی قسم دې ما خو وینه سره وچ اصل الله. شرانګې څه پوزیشن ده؟ خدا برانه چنګ شه بیار پرې وتی دی. هغه چرانګې جای په جای ټغاله لگا ولې دا اکار دے دوانو نکے چا سڑائی دا کنا مائی کے خلی دا کڑین چڑین جا کڑین چڑین جا کڑین جا جگی باٹی ہر گوندے لگیا دی گا نا سوئی ایوہ ڈراما جوڑا دا اروری ٹانک وارا او بو وو وڑ ملیزی اخو بلا ملا چر غلا ہو دا ملا تا خود خدای امان ور کی خو پتا نستا چیپونا گرد سر شوری لکا لاتری پر بر رائش پتیا لگی نسرا ملا تا زی چا نوائیو خدا حساب چا کون دا کنا خلق اس وٹو تیاری لگی اصلا خموږه وال په پوستاده پته نه لګی دا سه بجلی پړک باندې روان ده دا سه بجلی لکه بجلی پړک دې سوال نه پیپ اخ لوړل ده نه اخ لاړای پوت یو وای زی درو خپل وای زی درو کبا وای با بریک پچ لګی دلای دا بریک اپ سبا ور تا کای بیا بد پیپ درې دا سه بجلی پړک باندې په مروته تیریږي کنه چې ته به وینې قسم دې په خوب نه راځي ټینشن نه بس دا تو سخ پلا کلی کم زرائی دی کنا او نصر پیارو کلای دا خوارا مروت یا وزیر دیا بیٹنی دیا مسود دیا خیر دا گیس تیر سی چورا نقصان دا نقصان خود دا مجھا دا بوٹی کٹ کیردی گورا سلو سلو کالو بوٹی دی دا کٹ کیرد او چه دا گیس میر من زپای ویا ولی بدا بوٹی کٹ کدل دا وطن با تکشنو کسان پا خدای چانا میا بلا پتا کولا مال شپناغی پیزنی بلا شپناغی چشتا وی وز داسی داسی مرغان وو چې قربان اوس خلکو نه نام ورسه وشپناغې ورشاو وشپناغې چیرته ته چا لیدلې ده چیرې پوټو ښکاره کو خدای ستا ما خو واړه انټرنیټ پسې لاندې باندې کو وز وشپناغې له کوم دي وشکار وشپناغې ورکېسته دي ابل وچا مشه منصور ولو ډېر اکچولې ویډیو کړل خیر دی په دواله ته سلام ته کوم هغه تمجور یا باټیران اخلاص کړی دي چې هغه چې دا لیوا هغه دا ویاله کونډې دا مطلب چې باري کونډې دا ستره وقا کونډې دا کنه له ذهن نه مې نام ووته نو هغه ته ور خلاص کړی دي چې دا مطلب ډېر سي بچي وږي ته چې اواز یې خوند کوي تمجوره یې وخت پله کلې دا دا باټې ران وا دا ماهي مرغان وا زرکانو په چیرې چوک پرېږدی مر خوړه کای په باندې او بس آشنا زړه مو بد دی وس موږ نه رسېږي ځکه چې زه یو عام انسان یم بیا خړی مروه کرته وایي چې علی بودی سیاست چې ګوتې ما وایه سیاست چې په موږ څه شی ګوتې وایو خان په لاړای تیر شه داسې تیر شه کنه چې لکه سدا بهار ډبه په غزنی خیل وډې تیر شه داسې پرای شي کوټه ته لاړای لاړای پوت داسې پوت استاد کنه بس خیر تا خیر ما یو وای زیاده روم بل وای زیاده روم دروانه نسته ته پچی بس اللہ پاک مجھے مجھا مروت چکن کی پی اتفاق کی جڑ سرا ہر وقت پنجے وقت المنجو چھے دا دعا کہو چھے یا اللہ تے پی اتفاق کے سر چھے دا سیو بہترین لیڈر پچھے رائے سیکھا نا مجھتا دا چھے بے ور میڈین مرواتی وہ اس نسر پی آجو کلا یو وائی زدان یا بل وائی زدان ولی مختلف قسم پارٹائی دی استادا اتلا لسلا شل کروڑا روپے چھے دل لگے ولی بدای تاخل گئی ته چینی دی الیکشن خو په کروڑانو کې دی ها شه گرمای والی دا او ته ګوره دا دا حبس کا ګوره کنه ادا ماحول دا څنګه ګرځ دا او ته وشوره وکنه ته دا ماحول وشکارا کا کنه بیا وای ته مروه ته کوچی شورې کنه ابرک مو څنګه خپل اسلای دا بس یان خو دا زوس په یوه د ښکارې وستانه ته ګوره